سلامونه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسې د او بجو خبرې ټولګه ګورئ. نن یک شنبه د چنګاښ یا سرطان شپږویشتمه او د جولای ولسمه نېټه ده. په دې خبرې ټولګه کې د هېواد سیمې او نړۍ مهم مسایل لرو. پیل یې په مهمو سرټکو. تمرکز به په منځني ختیځ او افغانستان وي. امریکا او سعودي د ترهګرۍ ضد ګډه جبهه پرانیزي. هیله ده چې د امریکا نفوذ په منځني ختیځ کې د افغانستان لپاره د ترهګرۍ سره د مبارزې په اړوند باندې هغه مثبت څه وي چې موږ ترې ګټه پورته کړو. دریځ یې لا واضح نه دی. امریکا د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په تړاو کوم رسمي بحث نه لري. که څه هم تعامل شته خو په کابل کې د سفارت حضور او د طالبانو په رسمیت پیژندل د امریکا پر میز نشته. عاملي نظام د داعش او مقاومت جبهې غړي بولي. اسلامي امارت په هغه ډله عملیات کړي چې په ګاونډیو هیوادونو یې بریدونه کړي وو. تخار ولایت خوږیغر ولسوالۍ نه تاجکستان هیواد او د حیرتان بندر څخه یې ازبکستان هیواد ته مزایل شارټ کړي وو. خوشبختانه هغه خوارج تر هم دلته ونیول شو. او د اروپا په سویل لویدیځ کې د سختې ګرمۍ له امله ځنګلونه اور اخیسته چې زرګونه خلک یې د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي دي. ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه هیواد مالی. امریکا له سعودي سره په ګډه ترهګرۍ ضد جبهه پرانیزي. زیات تمرکز به منځني ختیځ او افغانستان کې د راټوکېدونکو ترهګریزو ډالو د لمانځه وړو پر سر وي. کارپوهان وایي د منځني ختیځ او خلیجي هیوادونو یو شمېر شتمن وسلوالو ګروپونو سره مالي مرستې کوي چې د سعودي او امریکا راتلونکي ایتلاف به په ترهګرو مالي سرچینې وچې او محدودې کړي. نږدې یو کال پوره کېږي چې افغانستان له یوې خونړۍ جګړې راوتلی، خو د نړیوالو له نظره اوس هم افغانستان کې د ترهګرۍ ګواښ پر ځای دی چې دوی په اړه وخت ناوخت اندېښنې څرګندوي. امریکا د افغانستان په ګډون له منځني ختیځ اندېښنه لري چې ځای به یې سیال هېوادونه ډک کړي او ترهګري به وده وکړي. اوس له سعودي سره په ګډه کار کوي چې د ترهګرۍ پر ضد یوه ګډه جبهه په دې جغرافیه کې جوړه کړي. اجازه راکړئ په واضح توګه ووایم چې امریکا به د منځني ختیځ سره یو فعال او ګډ ملګری پاتې شي، لکه څرنګه چې نړۍ لا هم سیالي کوي او هغه ننګونې چې موږ ورسره مخ یو ډېرې پیچلې دي. دا ماته واضح شوې چې د امریکا غوښتنې څومره د منځني ختیځ له بریاوو سره نږدې دي. موږ به لرې لاړ نه شو او داسې تشه به پرې نه ږدو چې چین، روسیا یا ایران یې ډکه کړي. موږ به هڅه کوو چې اوس مهال د امریکا د مشرتابه لپاره فعال اصول رامنځته کړو. طالبانو امریکا ته د سولې په هوکړه کې د دې ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د هېچا پر ضد نه کارول کېږي، خو نړیوال اوس هم په اسلامي امارت باور نه لري او هڅه کوي چې افغانستان او سیمه کې د بیا ښکېلتیا لپاره ترهګري پلمه کړي. کارپوهان وایي په منځني ختیځ کې د امریکا او سعودي ټلواله کولی شي چې په نړیواله کچه د وسلوالو ډلو مالي امکانات محدود کړي او دا به پر افغانستان مثبت اغیز وکړي. د دوی په وینا د خلیج هیوادونو له اړخه افغانستان کې وسلوالو ډلو ته مالي امکانات برابرېږي. ځینې یې پټای وګړي په منځني ختیځ کې وجود لري چې هغوی د ترهګرو سره په بېساري ډول باندې مرسته کوي، البته مالي مرسته کوي. نو که کله چې متحده ایالات او سعودي عربستان د په څنګ کې چې د خلیج د څنګ هیوادونه کویت او بحرین او امارات متحده که دوی سره همغږي کېږي او بالاخره هغه د دوی هغه مالي مراکز چې کوم یو دي دا وچی او له منځه وړي، دا به په نړیواله کچه باندې تروریزم په وړاندې باندې به خورا زیات اغیزې پرې باسي او د په څنګ کې په افغانستان کې. د اسلامي امارت او سعودي ترمنځ اړیکې هم ښې نه دي، خو په لومړي ځل افغانانو سره د مرستې لپاره امریکا سره ریاض خبره راپورته کړي او په یوه ګډه اعلامیه کې پر بشري مرستو ټینګار کړی. کارپوهان وایي امارت کولی شي په فعال سیاست چې هیڅ لوری ترې اغېزمن نه شي، کولی شي د سعودي او امریکا د هغه ایتلاف له مثبتو ګټو برخمن شي چې ترهګرۍ پر ضد یې جوړوي. په دغسې حالت کې د افغانستان لپاره تر ټولو ښه سیاست مثبت، فعال او د ټولو سره په یو قسم باندې چلند کول سیاست دی. هیڅ
هیله ده چې د امریکا نفوذ په منځني ختیځ کې د افغانستان لپاره د ترهګرۍ سره د مبارزې په اړوند باندې هغه مثبت څه وي چې موږ ترې ګټه پورته کړو، نه دا چې بیا د امریکا او د دوی د متحدینو د توطیو د تسیسو ښکار شو او د ترهګرۍ په نامه باندې بیا افغانان دې څخه ضرر وویني. امریکا چې د نړیوال مشرتوب او سعودي د اسلامي هیوادونو د سر استازیتوب دا لري، تر اوسه د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو ترهګرۍ سره مبارزه کې ترې هیلې لري. امریکا د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو په تړاو واضح دریځ نه لري. افغانستان لپاره د امریکا مخکنی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي حکومت یې لا پرېکړه نه ده کړې چې د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت وپیژني او که منځوي کړي. زلمی خلیلزاد له طالبانو سره د دوحې خبرې ناتمام یادې کړي او د کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر سراج الدین حقانی ویلي په خپلو ژمنو یې عمل کړی او اوس وخت دی چې نړیواله ټولنه یې په رسمیت وپیژني. د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ د پړې لوبه لا هم پای ته نه ده رسېدلې او دواړه خواوې د دوحې هوکړې رانیولې. د افغانستان اوسنی حکومت تر مشروعیته واحد نظر نه لري او یو بل په لوی مسایلو کې پړبولي. کابل ته د واشنگټن مخکنی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد امریکا کې د ګولډمن ساکس په نوم مالي خدماتو کمپنۍ سره په یو بحث کې ویلي د افغانستان اوسنی حکومت ناکامېدل یې په ګټه نه دي، خو د رسمیت پیژندلو طرحه هم د سپینې ماڼۍ پر میز نشته. خلیلزاد ویلی امریکا له پریکړه نه ده کړې چې کابل کې ډیپلوماتیک حضور پیل کړي او که طالبان د بشري حقوقو او ټول شموله حکومت په موضوع کې لا منځوي کړي. موږ تر اوسه پریکړه نه ده کړې چې له طالبانو سره څه وکړو، آیا په رسمیت یې وپیژنو او که منځوي کړو، تر څو د ښځو او بشر حقونو او ټول شموله حکومت په اړه سم کارونه وکړي. دا یوه ستونزه ده چې لا هم پر ځای پاتې ده. که څه هم تعامل شته، خو په کابل کې د سفارت حضور او د طالبانو په رسمیت پیژندل د امریکا پر میز نشته. د سره د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی خوست کې یوې ولسي غونډې ته ویلي امریکا افغانستان او افغانستان امریکا ته اړتیا لري، نو اوسنی افغان حکومت دې په رسمیت وپیژندل شي. حقانی پر امریکا نیوکې کړې چې له هیڅ دلیل پرته یې د افغانانو مالي سرچینې کنګل کړې دي. چې دغه خان سره د مزید ظلم نه کی، د دنیا یو حصه یو ټوکړه دوی وبولي، هغه د نړیوالې قوانین له مخې د مقتاس د اسلامي او ملي عناناتو له مخې د دغه ملک په رسمیت وپیژني، خو که نه مې پیژني په رسمیت، زه د خپل ملت او هیوادوالو ته دا ډاډ ورکوم چې افغانۍ سړی دومره بغیرته بې همته مده د شل پله مقابله چې دغه خارجي امکانات ونه کړه، په خپل ایمان او غیرت وکړه، انشاءالله دغه اقتصاد سره اوس مقابله په خپل مټو وکړي که نه شي کولای. زلمی خلیلزاد بیا د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ د دوحې خبرې ناتمامې بولي او زیاتوي د ترهګرو پر ځاله د افغانستان نه بدلېدو لپاره اړتیا ده چې د دوحې خبرې دامه پیدا کړي، خو دا ځل له طالبانو سره سترې چنې نشي وهلای. د افغانستان ناکامي زموږ په ګټه نه ده، ځکه ښایي افغانستان د ترهګرو په ځاله بدل شي. د دوحې خبرې لا هم پای ته نه دي رسیدلې. ځینې برخې موږ عملي کړي او ځینې برخې بیا طالبانو عملي کړي دي. زه وایم چې له طالبانو سره باید خبرې بیا پیل شي، خو امریکا ته به اوس دا خبرې ستونزمنې وي تر څو لویې چنې ورسره ووهي. سراج الدین حقانی د اسلامي امارت د نورو مشرانو په څیر یو ځل بیا ټینګار کړی چې د افغانستان له خاورې به هیڅ یو هیواد ته ګواښ نه پیښیږي او زیاتوي چې د دې ژمنې عملي کولو ښه بېلګه کابل څخه د امریکایانو 15 ورځنۍ خوندي تخلیه وه. خلیلزاد ویلي افغانستان کې د ترهګرۍ ختمول او د افغانانو د ژوند په څرنګوالي کې مثبت بدلون د دوی شل کلن حضور دوه لوی لاسته راوړنې دي، خو منلې ده چې په نهایت کې ناکام شوي دي. نور ډېر مهم خبرونه شته، خو اوس لنډه ده. بیا هم خرغلاس د خبرونو دوام. کندوز کې د وسلوالو ډلو هغه مرکز لمنځه یوړل شو چې د کندوز سربیرۍ د هیواد نور ولایتونه او آن ګاونډي هیوادونه هم ګواښل. دغه مرکز د کندوز امام صاحب ولسوالۍ په قنجوغه سیمه کې کشف او لمنځه یوړل شو. مسؤولین ګاونډیو هیوادونو ته ډاډ ورکوي چې افغان خاوره به د هیچا پر ضد ونه کاریږي. دا د کندوز امام صاحب ولسوالۍ قنجوغه سیمه ده.
هغه سیمه چې د وسلوالو یو مهم مرکز پکې لڅو میاشتو رئیس فعالیت درلود او د کندوز سربیره به د ګاونډیو هیوادونو پر ضد په همدې مرکز کې پلانونه طرحه او بیا به د نورو افرادو پر مټ تطبیقول. کندوز کې د استخباراتو سرپرست رئیس جمعالدین نظامی وایي په دغه مرکز کې یې دوه تنه داعش غړي وجلي او ګڼ نور یې ژوندي نیولي چې دا مهال ترې پوښتنې ګرویګنې روانې دي. امام صاحب ولسوالی ده او لله الحمد دلته د امام صاحب ولسوالی په خنچوغي سیمه کې د داعشیانو یو مرکز و. دا مرکز د استخباراتو لخوا کشف سو. تیره شپه په دې مرکز باندې د استخباراتو عمومي ریاست ځانګړو ځواکونو عملیات ترسره کړل او د عملیاتو په نتیجه کې دوه کسه داعشیان مړه شول او متباقي داعشیان ټول ونیول شول. په دغه عملیاتو کې هغه طرح چې تخار ولایت خوږیغار ولسوالۍ نه تاجکستان هیواد او د حیرتان بندر څخه یې ازبکستان هیواد ته مزایل شارټ کړي وو، خوشبختانه هغه خوارج طرح هم دلته ونیول شو. مزایل کندوز ولایت امام صاحب ولسوالۍ خانقاه کې انفجاری برید ترسره کړی و، الحمدلله هغه هم دلته له منځه یوړل شو. دغه مرکز د استخباراتو د کشفي معلوماتو له لورې داسې مهال کشف او له منځه یوړل شو چې په یاد مرکز کې وتو غوندي ګاونډي هیواد تاجکستان لپاره د چمتو کولو په حال کې وو چې له افغان خاورې ګاونډي هیواد تاجکستان وګواښي او د اسلامي امارت سره یې اړیکې ترینګلې شي. سیمه کې د استخباراتو سرپرست رئیس نظامی د دغه مرکز په اړه داسې وویل: هغه بیا پلان درلودو چې په دغه مرکز کې دا کوم چې سیمه تاسو ولاړ یو، دلته بیا داسې یو پلان درلودو چې د کندوز ولایت امام صاحب ولسوالۍ نه دوه نقطونه زمونږ ګاونډی هیواد تاجکستان ګواښه، یا دغه بریدونه ترسره کول چې الحمدلله تاسو شاهدان یې چې هغه میزایل او هغه کوم سامانو کوم شیان چې دوی د دغه پلان په عملي کولو باندې بوخت و، لله الحمد هغه شیان ټول ونیول شول او د استخباراتو ریاست او د اسلامي امارت امنیتي ځواکونو اجازه ورنه کړه چې د موږ ګاونډي هیواد تاجکستان باندې دوی بریدونه ترسره کړي. نظامی وایي د دوی استخباراتي معلومات په کافي اندازه قوي دي او هر ډله چې وغواړي د اسلامي امارت پر خلاف کړنې ترسره کړي او یا هم د افغان خاورې ګاونډي هیوادونه وګواښي پلانونه به یې وار د مخه شنډوي. نظامی ګاونډي هیوادونو ته هم ډاډ ورکړ: البته د دوهې د ژمنې په اساس موږ هیڅ چاته هیڅ استخباراتي سازمان ته دا اجازه نه ورکو چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو په ضد استعمال کړي. ګاونډي هیوادونه دې په دې کې مطمئنه اوسیږي انشاءالله. موږ هیڅ چاته اجازه نه ورکو چې د افغانستان خاوره زموږ د ګاونډیو هیوادونو په ضد باندې استعمال شي. موږ لله الحمد خپل په ژمنه ولاړ یو، حدات مو حفاظت په ښه صورت په ښه وجه کوی. استخباراتي مسولینو دا هم وویل چې په دغه دوه تنو وجل شوو کې هغه طرح هم شامل وو چې څه موده وړاندې د امام صاحب ولسوالۍ په یوه خانقاه کې چاودنه طرحه کړې وه چې له امله یې لسګونه دیني علماو ته مرجوب لاوختي وه. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز، امام صاحب ولسوالۍ. د انټرنیوز د سروې له مخې هیواد کې له زده کړو سره د محصلینو لیوالتیا کمه شوې ده. دوی وایي په 14 پوهنتونونو کې محصلین پوښتلي چې ډیروی د نوي حکومت سره په درسي سیستم کې د بدلون خبره کړې ده. د لوړو زده کړو د محصلینو د چارو مرستیال بیا بیلابیل عوامل یاد کړي چې د زده کړو بهیر یې اغیزمن کړی دی. د انټرنیوز ادارې د سروې له مخې چې په یوه نیمه میاشت کې د هیواد په 15 ولایتونو کابل، کندهار، ننګرهار، مزار او هرات کې په 14 دولتي او غیر دولتي پوهنتونونو کې ترسره کړې ده، موندنې ښیي چې په سلو کې د 83% محصلینو درسي انګیزه کمه شوې او راتلونکي ته اندېښمن دي. د دغه پوهنتونو له 215 محصلانو سره موږ مرکې کړي او د دې مرکو پایله دا ده چې
دریاوی سلنه محصلانو یعنی د 215 محصلانو لړلې دریاوی سلنه ویلې دي چې په هیواد کې د اسلامي امارات له حاکمې دوه وروسته د دوی انګیزه یا کم شوي او یا هم بخیل منځت لیدا. یا د سروې چې په کمی توګه ترسره شوی ښیي چې د کابل په پرتله په ولایتونو کې د زده کړو انګیزه ډیره کمه شوې ده، او د یادې سروې له مخې ښځې له دې برخې ډیرې زیانمنې شوې دي. د یادې سروې غړي وایي دوی له استادانو هم نظرونه اخیستي چې د موندنو له مخې استادان د څېړنې او درسي موادو په راټولولو کې له ستونزو سره مخ دي. د سروې غړیو د لوړو زده کړو له وزارت غوښتنه وکړه چې دوی د څېړنې په برخه کې له استادانو سره همکار وسي، ځکه څېړنه د درسي سیسټم په پیاوړتیا کې ډېره مرسته کولی شي. ما زمرات اسلامي و تحصیل تعلیم میخواهیم که دی زمینه خودشان دست به کار شوند، تحقیق بکنند، ببینند که چرا این قسم شده و عواملش شناسایی بکنند و به خاطر رفع از او مشکلات دست به کار شوند. د لوړو زده کړو وزارت وایي د یادو ستونزو لاملونه د رخصتیو او اقتصادي ستونزو له امله دي چې په پایله کې د ډېری محصلینو د درس انګیزه کمه شوې ده. تقریبا د اشغال د خاتمې نه او د هیواد استقلال نه یوه هفته وروسته موږ ټول خصوصي پوهنتونونه پیل کړي دي او کما فی سابق هم پیل کړي دي. هیڅ کوم نوه محدودیت نه دی پکې وضع شوی، هیڅ کوم پوهنتون سره سیاسي چلند نه دی شوی. په پوره تحصیلي معیارونو باندې چې کوم مخکې موجود و په هماغه باندې البته وروسته موږ ډېره توجه ورته کړې. هغه زیاته کړه چې له یو پوهنتون سره سیاسي چلند نه دی شوی او دوی واک ته رسېدو سره هغه پوهنتونونه بند کړي چې د کار جواز نه لري. همدارنګه یې د راتلونکي کانکور ازموینې په تړاو هم وویل چې د 3 ولایتونو ازموینه به د زمري په میاشت کې واخیستل شي او درسونه به یې په لیندۍ میاشت کې پیل شي. ختیځ کې د کرونا تازه څپه د خلکو ژوند ګواښي. همدا مهال په روغتون کې لسګونه ناروغان بستر دي، خو خلک د روغتیایي لارښوونو په اړه بې پروا دي. ګڼو خلکو د کرونا واکسین هم نه دي کړي چې تازه د واکسین د تطبیق چاره هم پیل شوې ده. په ننګرهار کې د کرونا درملنې لپاره ځانګړی روغتون چې دا مهال د ختیځ زون لپاره ګټه ترې اخیستل کیږي. دلته همدا اوس لسګونه ښځینه او نارینه ناروغان بستر دي چې د ځینو وضعیت یې وخیم دی. د کرونا ناروغۍ له تیرو څپو وروسته خلک بې پروا شوي دي او روغتیایي لارښوونې نه مراعت کوي، خو دلته په روغتون کې له دې روان وضعیت هم شاید ناخبره وي چې لا دغه ناروغي د خلکو ژوند ګواښي او که بې پروایي دوام ولري د دې احتمال شته چې ګڼ خلک پرې اخته شي. دا ناروغان چې بستر دي موږ یې ورسره د حالت په تړاو او دا چې خلک څومره پاملرنه وکړي وغږېدو. هلته مې وضعیت بیخي خراب و. دلته چې راغم تداوی لاندې چې نیول شوی یم، زما درېیمه ورځ ده او په دې درې ورځو کې الحمدلله الله پوره صحت را کړی دی، الله ډېر شکر گزار یم. تبه مې وه، تبه مې شکېدلې ده او نور تکلیف سر مې خوږېدو، هغه خسته وی دی، ځان مې خوږېدو، ځان مې نه خوږېږي، خوب راځي. تبه مې درد مې په دنیا کې چې کوم شی وی داسې بعض سره ناسم شي ګډ وډ حالات دی. داسې خطرناک بیماری تر اوسه پورې چې خدا پیدا کړی 6 کاله مې عمر دی، خو ما نه ول دلې لکه دا مرستی چې دا مرګونی مرستی را دا د پټوخه نه اخلي او داسې طریقه دی وکړي چې ټول د حد تلوشې واکسین وکړي. روغتیا پالانو سره هم همدلته وغږېدو. دوی وایي خلک اوس هېڅ احتیاط نه کوي چې له امله یې په دې وروستیو کې د ناروغۍ کچه زیاته شوې ده او شمېر یې له ورځې بلې ته په لوړېدو دی. نو د ولس د بې احتیاطۍ د وجې دا وایرس به مخ په زیاتېدو باندې دی او کېدای شي که داسې بې احتیاطي شي نو کېدای شي بله صفه منځته راشي. هم د ماسک استعمال باید عام شي، لاسونه باید په صابون باندې بار بار وینځل شي او هر هغه چاته چې ټوخی پرنجې پیدا کیږي باید د کور په یو کوټه کې قرنطین شي تر 14 ورځو پورې. یعنی تاسو ته بهتره معلومه ده چې دغه ناروغي یو وژونکې او مهلکه ناروغي ده او واکسین د لپاره خوشبختانه چې راوتی وي او د انسان معافیت لوړوي تر څو دغه د وژنو څخه مخنیوی وکړي. د کرونا لپاره په ختیځ کې د ځانګړي روغتون رئیس ډاکټر عبدالوکیل زیار وایي په کرونا د اخته ناروغانو لپاره په روغتون کې پوره امکانات لري او تر ډیره ورته هغه ناروغان راوړل کیږي چې وخیم وي. په خبره په جلال آباد کې د کرونا روغتون یوازې د ننګرهار لپاره جوړ شوی، خو اوس ورته د پوره زون ناروغان د درملنې په موخه راځي. روغتون چې د زون په کچه دلته خدمات ترسره کوي، البته نه یوازې د ننګرهار لپاره ده، دا د لغمان، کونړ او نورستان خلکو لپاره هم خدمات عرضه کوي. البته د مریضانو د تعداد باره کې تاسو ته باید وویل شي چې دغه 100 ورځو کې مریضانو تعداد 23 نه تر 23 پورې په لیول کې دي، کله زیاتی کې کله کمیږي. او دا مریضان همیشه
د تاسو لپاره د نیواز د خارج منتقون راځي د کلو نه د ولسوالۍ نه ډیر مریضان موږ ته راځي کی پر وختون کې نارینه او ښځینه ناروغان ته دا ویکیږي چې اکثره یې د ولسوالیو څخه راځي. همدلته د تداوی مرکز کې روغتیا پالې راته وویل په کلیوالو سیمو کې ښځینه د یادې ناروغۍ په تړاو بې پروا دي چې د همدې بې پروایۍ له امله دا دي ګڼې د کورونا روغتون تر بسترونو رارسېدلې دي. هغه میرمنې چې په کلیو کې اوسېږي د کورونا په باره کې ورته زما دا پیغام دی چې فاصله مراد کړي، همدارنګه یو لاسونه په خپل په صابون او اوبو سره پاک وینځي. هغه ناروغان چې مثبت وي د هغو څخه هم لږ ځان لرې ساتي، او کله چې ورته د ستوني درد زکام تبه پیدا شي باید ژر تر ژره ناروغ کلینیک ته مراجعه وکړي. عام خلک بیا مني چې په وروستیو کې هیڅوک دې ته پام نه کوي، سره له دې چې اکثره پوهیږي چې دا یو وژونکې ناروغي ده او زموږ په ټولنه کې موجوده ده او له منځه نه ده تللې. نه د ماسک مراد څوک کوي، نه د لاسونو، نه د نږدېوالي، نه واټن اخلي، او بل نه په وروستیو کې څپه مخ په ډېرېدو ده، خو څوک ورته دومره جدي پاملرنه نه کوي او په وخت سره به دا نوره هم ډېره شي. لکه څرنګه چې کورونا په جدیت سره تکثر کوي، خو اوس عام خلکو ورته ډېره پاملرنه نه کوي، نه ماسک استعمالوي، نه صابون استعمالوي، خلکو ته وجیخ ښکاري او دغه بنډارونه کېږي، ډېر زیات بنډارونه کېږي. د مختلف ځوانان چې مختلف بنډارونه کوي، مخکې بنډارونه بند وو، د دولت لخوا اوس بنډارونه بیا شروع شوي دي او غونډې دي، حساب کتاب دی، ودونه کېږي. د ننګرهار د امیر روغتیا رئیس امیر محمد افتاب وایي تازه په ټول ننګرهار کې د کورونا ضد واکسین کمپاین پیل کړی دی چې هوډ لري په یوه میاشت کې 22 لک خلک واکسین کړي. دی وایي یو پراخه کمپاین پیل کړی او هغه خلک به ټول پکې شامل شي چې په خواله واکسین پاتې وو. 2021 کې تقریبا 3 لک شاوخوا واکسین شوی ده، او په دغه کال کې چې هم جریان لري 2022 کې تقریبا 1.5 لک شاوخوا موږ واکسین کړی ده، او په دغه روان کمپاین کې انشاء الله موږ 23 نه پورته ارقام لرو چې انشاء الله دغه ټارګټ د موږ او دغه هیوادوال به واکسین کیږي. او هغه کسانو چې پخوا واکسین کړی د 2 دوزه، چون دا جانسن اند جانسن د دادی هغوی لپاره بوستر ډوز ده، یعنی اخري ډوز به، او کوم کسان چې نوی واکسین کیږي شپږ میاشتې بعد به هغه ته هم بوستر ډوز کوو. د روان 2022 کال له پیل تر دې دمه په ختیځ کې د کورونا ناروغۍ دقیق ارقام تر سره شوي ټیسټونه 4,914 مثبت ټیسټونه، 3,450 مړ شوي، 40 په تیر جون میاشت کې مثبتې پیښې، 441 په تیر جون میاشت کې مړه 1 تن. د کورونا ناروغۍ په اړه په عمومي لارښوونو کې په روغتونونو او د ګڼې ګوڼې سیمو کې د ماسک کارول، بار بار د لاسونو پریمینځل، او د هغه کسانو څخه واټن چې د کورونا ناروغۍ نښې ولري لکه ټوخی، تبه او ځان دردونه. سحر ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. د خپل ځان او کورنۍ لپاره به د کورونا پر وړاندې نه بې پروا کیږو. د کابل قرغې بند اوبه په بې سارې توګه راکمې شوې دي. د قرغې بند چې پخوا پکې د اوبو کچه لوړه وه، په دې وروستیو کې د اوبو کچه د پام وړ راکمه شوې ده. اندېښنه دا ده که د یاد بند اوبو د ناسم استعمال او د اوبو د سرچینو په ساتنې غور ونه شي، نو لرې نه ده چې یاد بند په مکمله توګه وچ او له دې بند اوبه کېدونکې ځمکې به د وچکالۍ له ستر ناورین سره مخ شي. د کابل قرغې بند، هغه بند چې د کابل د اوبو د سترې زیرمې حساب پرې کېده، اوس د اوبو له ډېر کمښت سره مخ دی. دې بند ته راغلې ټولې هغه اوبه چې د سرچینې په توګه یادېدلې اوس په مکمله توګه وچې شوې دي. پخوا چې موږ دلته راغلي وو، دغه ځای مو لیدلی و، د کارغې بند مو لیدلی و، نو د پخوا په څېر دغه اوبه بیخي تر نیمایي هم کمې شوې دي. مخکې پخوا هغه دیواله پورې دغه اوبه رسېدې تقریبا، چې اوس یې بیخي کچه ټیټه شوې ده او په نش حساب دي، ډېره کم اندازه په دې کې اوس پاتې شوې دي. د سیمې اوسیدونکو په خبره د قرغې د بند د سرچینې اوبو مسیر بدل شوی، چې دا یې هم د وچېدو یو لامل ګڼل کیږي. اندېښنه دا ده که د یاد بند د اوبو د کنټرول او د ناسم استعمال مخنیوی ونه شي، نو نږدې ده چې د یاد بند به په مکمل ډول د اوبو له نشتون سره مخ، او له دې بنده ټولې اوبه کېدونکې ځمکې به د وچکالۍ له ستر ګواښ سره مخ شي. و چې دا بند وچې، نو ډېرې دغه سیمې شاید چې وچې شي، دغه ونې کېدای شي وچې شي، ځکه دلته دغه اوبه سرچینې چې دي دغه لاندې ځي، دغې نه اوبه زیرمه کېږي، دغه لاندې صحې چې کومې دي دا شنې کې شنې پاتې کېږي. امکان ولري که دا اوبه وچې شي، د لاندې ځمکې ټولې وچې شي. باید حکومت مو یعنی میل نمی او پغمانه بیاره دمې قرغه، دمې بند قرغه سم کنه کې او زیات شي او منظم مې نمی بیاره، او مثلا د بسته نمی شار کابل سمت غرب و شرق کلش هم از یاو میخورد، باید یعنی میاد جمع چه می یاو بیاره در این پس بند بیاره در بند کلا کنه، یاو چی شو ذخیره میشه و مردم منطقه از یاو بیغم میشه.
د اوبو د مدیریت برخې شنونکي په دې باور دي چې د اوبو نشتون او کمښت یو ستر انساني ناورین دی او مسؤلین باید دا ناورین عادي ونه ګڼي. غوښتنه دا ده چې د اوبو د مدیریت او کنټرول برخې اړوند ادارې باید په داسې یو میکانیزم کار وکړي چې د وچکالۍ رامنځته کیدونکو ټولو عواملو مخنیوی او د اوبو د هغه زیرمو او بندونو ساتنه وکړي چې حساب پرې کیږي. خلکو سره عامه زینت سازي نشته دی. ټانکرو په زرګونه لیټره اوبه تنه روانې دي او په ټانکرونو کې وړي. همداراز یو دم دا اوبه خوشې کی پر یو سیمه باندې چې دا غیر مسلکي کار دی. بالخصوص په اوړي کې موږ ته اړتیا ده چې دا اوبه به ذخیره کړو. دا به ډېر بدې پایلې ولري که چېرته موږ د کابل کرغې بند ته پاملرنه ونه کړو، ځکه شاوخوا څومره زراعتي ځمکې چې دي له دې څخه مستفیدې دي او دې څخه مستقیماً ګټې اخلي زراعتي ځمکې. په کار دا ده چې هغه اوبه چې دی سره رسیږي، هغه د چینې چې دي دا باید سره ترمیم شي، جوړ شي، صفا کړل شي تر څو دا اوبه راورسیږي. کرغې بند نه یوازې دا چې د اوبو د کمښت له ګواښ سره مخ دی، بلکې یاد بند ته د چکر او تفریح په موخه د ورتلونکو ټولو سیلانیانو شمیر هم د پخوا په پرتله کم شوی دی. د کرغې د اوبو همدغه بند چې د کابل ښار زیاتو سیمو ته له همدغه ځای اوبه رسیږي، د دغه بند د اوبو کچا د پخوا په پرتله زیاته کمه شوې ده. پخوا د همدې اوبو کچا تر هغه ځایه رسېدله چې اوس وچې پاتې دي. د خلکو غوښتنه دا ده چې حکومت دې د اوبو د کنټرول لپاره منظم پلان جوړ کړي او د هغه خلکو مخنیوی دې وکړي چې د اوبو څخه ناسمه ګټه اخلي تر څو د دغه بند د وچېدو مخنیوی وشي. عبد مومن، شمشاد نیوز، کابل، کرغې بند. د هیواد شمالي بلخ ولایت ته له سرې پل څخه زرګونه کورنۍ د وروستیو نامنیو له امله ورکړه شوې دي. د راپورونو پر بنسټ د سرې پل له بلخاب ولسوالۍ شاوخوا 20,000 کورنۍ بېځایه شوې دي. بېځایه شوي د ژوند بدې ورځې تیروي او له اسلامي عمارت پاملرنه غواړي. که څه هم د سرې پل ولایت په بلخاب ولسوالۍ کې څه موده وړاندې اسلامي عمارت تصفیوي عملیات ترسره کړي وو، خو بیا هم د نړیوالې ټولنې بشري همغږۍ دفتر راپورونه ورکړي چې بلخاب ولسوالۍ کې د 20,000 کورنیو په شاوخوا کې خلکو خپل اصلي سیمې پرې ایښي، چې یو شمېر کورنۍ چې مزار شریف ښار ته راکډوالې شوي وایي له خراب اقتصادي وضعیت سره مخ دي او لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. به خاطر امین او امنی او جنګ کې بلخاب شد، ما مجبور چهار اشتوک دارم، خدمه خوشوی مو، خدمه مشاور ما، مو چهار اشتوک، دو بچه، دو دختر دارم. از اونجا مهاجر شدیم، زده کنده خود دست هیچ سختی هایی رساندیم، بالاخره در مزار. فعلا هم وضعیت اقتصادی ما خیلی ضعیف است. جای نداریم، خانه نداریم، سه خانه، چهار خانه، یک خانه شستیم، حتی یک خانه ما در یک گرده مرغ شسته، دنا مرغنچه اونجا شسته. بعضی های ما یعنی میتر از نی لباس داریم، نی خوراکه داریم، نی خرچی داریم. بچه های ما همگی اونجا آبی سرد بود، آبی سرد میخوردن، این آبی شور رسیدن، از اینجا آبی شور خوردن، هی سال مریض، یعنی میتر حالی در بدگی است. دغه کورنۍ چې د وروستیو جګړو له امله یې خپل ټول ژوند او روزګار پرې ایښی او یوازې ځانونه یې راویستلي، دوی اوس له اسلامي امارت څخه غواړي چې په سیمو کې دې ورته امنیت تامین کړي چې بیرته خپلو مینو ته ستانه شي. وختي جنگ در گرفت، ما هم ترسیدیم، همه فرار کردن، از کشت و کار و همه ایشه ایلا کردیم. مقصد خود هم میتر کشیده در مزار رسانیدیم. در جایی هستیم که در سه چهار خانه، در یک چهار فامیل در یک خانه گذران میکنیم. آب سرد اونجا میخوردیم، اینجا آب گرم است، آب شور است، هوا گرم، همه مریض شده است. برای فعلا دولت همه میره تقاضا داریم که در ما کمک و همکاری نماید. باز ما را بس آرامی و صلح میخواییم که پس سر جای خود به امنیت برگردانیم. د دې وروستیو جګړو له کبله د سرې پل بلخاب ولسوالۍ کې د کورنیو بې ځایه کېدو تر څنګ زرګونه ماشومان او ځوانان هم له زده کړو بې برخې پاتې شوي، چې ښوونځي ته د بیا ورتګ ارمانجن دي. تقریبا 20 روز میشه از بلخاب د اینجا آمدیم، از درسای خودم ماندیم، دیگه از دولت خواهش مندیم تا ما رو دوباره بلخاب آرامی کنه و ما به درسای خود ادامه بدیم. بلخاب ناامن شده، ما 20 روز شده در مکتب نرفتیم، از مکتب ماندیم. آلی از دولت میخواییم که ولسوالی بلخاب امن شود. د یادونی ورده چی په هیواد که در ورستای تحولات و لعمله زرگونه کورنی لسخت اقتصادی وضعیت سرلاس او گریوان دی او لمرنوی مرستو تا ارتیا لری.
د هرات د اوبو رسونې ریاست عواید د پخوا په پرتله څو برابره لوړ شوي دي. مسؤلین وایي د نوي کال له پیل څخه یې څه باندې 70 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. د مسؤلینو په خبره د کال تر پای پورې به 300 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي. د هرات د اوبو رسونې ریاست نه یوازې د هرات ښار بلکې څو ولسوالیو او نږدې ولایتونو ته پاکې او صحي اوبه رسوي او خلک له دې اوبو ګټه پورته کوي. محمد نادر کاکړ د هرات د اوبو رسونې رئیس زیاتوي چې د 401 مالی کال راهیسې څه باندې 70 میلیونه افغانۍ عواید لاسته راوړي دي. د اوبو رسولې ادارې د 401 مالی کال د پیل څخه تر اوسه پورې تقریبا 70.8 میلیونه افغانۍ عواید درلودل چې نسبت د تیر کال په پرتله ډېر ښه لاسته راوړنې لرو. محمد نادر کاکړ زیاتوي چې په پام کې ده چې د روان مالی کال تر پایه څه باندې 300 میلیونه عواید لاسته راوړي. موږ پلان لرو چې تر 300 میلیونه افغانۍ پورې باید په مالی کال تر پایه پورې عواید ترلاسه کړو او زموږ پلان دا دی هڅه به مو دای چې وکولای سو خپل پلان په بشپړ توګه تطبیق کړو او لا هم نور عواید هم ترلاسه کړو. د هرات د اوبو رسونې ریاست له لورې هرات ښار ته شاوخوا 15-15 متر مکعب اوبه د دې ښار ښاریانو ته رسول کیږي او هغوی ترې ګټه پورته کوي. در سطح خود شهر هرات ما روزانه در امی روزای گرم تابستان بالغ بر 65000 متر مکعب تولید و توزیع آب داریم. این 65000 متر مکعب در تمام نواحی شهر هرات به طور یکسان و عادلانه تولید و توزیع میگرده. اوس مهال په هرات ولایت کې شاوخوا 70000 کورنۍ د څښاک له پاکو اوبو ګټه پورته کوي چې شاوخوا 100000 اوسیدونکو ته رسیږي. د هرات اوسیدونکو د اوبو د کمیدو خبرې کوي او زیاتوي چې یوازې اوبه دي چې د خلکو ژوند ژغوري او اوس د کمیدو په حال کې دي. اوبه چې دي د حیات لپاره ډېر ضروري دي او په اوس وختونو کې اوبه چې دي مخ په کمیدو دي. هغه زیرمې چې کوم چې په ځمکې کې دي هغه وي لږیږي، ځمکه مخ په ګرمېدو ده او موږ باید د اوبو سره ډېر احتیاط وکړو. اوبه چې دي یو ډېره ګرانبها ماده ده زموږ ستاسو په ژوند کې، نو فلحال په اوس کې چې ځکه د ګرمېدو په حال کې د کال په کال د ځمکې حرارت ډېریږي، نو موږ تاسو باید د اوبو د مصرف سره ډېر احتیاط وکړو. د هرات اوسیدونکو له ښاریانو غواړي چې د اوبو په لګښ کې صرفه جویي وکړي او له ناوړه ګټه اخیستنې ډډه وکړي. از مردم همین تقاضا رو دارم که یعنی به اندازه توان خود آب استفاده کنم و زیاد اصراف نکنم. نظر من همین است برای همه همشهری های گرامی که آب را به قدر نیاز خود مصرف بکنند، نه بیشتر از آن. د هرات اوبو رسونې ریاست په خبره اوس مهال کولای شي چې د دې ولایت 1 میلیون اوسیدونکو ته پاکې او صحي اوبه ورسوي او په پام کې ده چې دا شمیر لا زیات کړي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. اوس هم څو نور لنډ خبرونه. د مالیزیا او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ اقتصادي اړیکو د زده کړو بهیر په تړاو خبرې شوې. د اسلامي امارت بهرنۍ چارو سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د مالیزیا د بهرنۍ چارو وزیر له ځانګړي سلاکار او د جنوبي او مرکزي آسیا مرستیال سکرتر سره کتلي دي. د امیر خان متقی او داتو احمد اعظم عبدالرحمن ترمنځ په ادغناسته کې د بانکي سکتور د زده کړو بهیر او د دوه اړخیزو همکاریو پر پیاوړتیا بحثونه شوي دي. د اسلامي امارت بهرنۍ چارو وزیر ویلي افغانستان کې د پانګونې لپاره اوس ښه فرصت دی. هغه له مالیزیایي لورې وغوښتل چې د اسلامي بانکداري تر څنګ دي له افغانستان سره د تعلیمي برسونو او ظرفیت لوړونې په برخه کې هم همکاري وکړي. مالیزیایي لوری ویلي له افغان حکومت سره به اړیکو ته دوام ورکوي او هڅه یې دا ده چې پرمختګونه رامنځته شي. د اوبو او انرژي وزارت او د ترکیې واویا شرکت مسؤلینو ترمنځ ناسته وشوه. په ادغناسته کې د کجکي بریښنا بند د دویم فاز پروژې د کار د بشپړېدو او پرانستلو په اړه د همغږۍ ناسته وشوه. د اوبو او انرژي وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې لیکل شوي چې د یادې پروژې بشپړېدل به هیواد کې د انرژۍ د تولید برخه کې د پرمختګ په لور یو مثبت ګام وي. خبرپاڼه کې د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست ملا عبداللطیف منصور یاد پروژه یو ارزښتناک لاسته راوړنه او د وزارت د پروژو په تطبیق کې د عامه مشارکت له لارې یوه بریالۍ تجربه وبلله.
خوست کې ناپیژان د وسلوالو یو سرانوال وژلی دی. د خوست په تڼۍ ولسوالۍ کې یو سرانوال په مرموز ډول وژل شوی چې ټولنیزو رسنیو کې هم ډېر غبرګونونه راپارولي دي. د خوست امنیه قمندانۍ ویان مستغفر ګربز وایي تېره ورځ ناپیژان د کسانو د تڼۍ ولسوالۍ له غوري سیمه کې سرانوال ممتاز شیرزی چې د مرکز اړوند در کوټي کلي کې اوسېده وژلی دی. ګربز زیاتوي چې امنیتي او کشفي ارګانونو څېړنې پیل کړي چې د قتل کې ښکېل کسان ونیسي. افغانستان به د هیڅ هیواد لپاره د ګواښ پر وسیلې بدل نشي. د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی وایي افغانان له نړیوالو سره د مثبتو اړیکو پاللو ظرفیت لري. سراج الدین حقانی په خوست کې یوې غونډې ته وینا کوله وویل افغان خاوره د هیڅ بل هیواد لپاره ګواښ نشي جوړېدلی او دا ثابته شوې هم ده. حقانی په خپل وینا کې وویل افغانان چې په نورو هیوادونو کې هم اوسیږي وفاداري او درنښت اختیار کړی دی. هغه پر امریکا غږ وکړ چې پر افغانانو دې نور ظلم نه کوي او کنګل کړې شتمنۍ دې ازاده کړي. سراج الدین حقانی له نړیوالو په ځانګړې توګه له امریکا وغوښتل چې تعامل وکړي او د ډیپلوماتیکو اړیکو د نړیوالو قوانینو اصولو پر بنسټ جوړې کړي. د ارشاد حج اوقاف وزیر په مکه مکرمه کې د جنوبی آسیا موسسې له مسؤلینو سره لیدلی دی. د موسسې مسؤلینو وویل سږ کال د حج مراسم په بریالیتوب سره پای ته ورسېدل او هیله یې ده چې افغان حاجیان به د دوی له خدمتونو راضي وي. اخوا د سعودي عربستان د حج مراسمو ترسره کوونکو پلاو هم د یاد موسسې له مسؤلینو سره د دوی د خدمتونو په تړاو مننه وکړه او له هغوی غوښتنه وکړه چې د راتلونکي حج موسم کې هم له دوی سره همکاري وکړي. د یاد موسسې له مسؤلینو له لورې بیا د هر ډول همکاری ډاډ ورکړل شو. د جنوبی آسیا موسسه هم اداره ده چې د سعودي عربستان شاهي دولت په مشرۍ د حج په موسم کې حاجیانو ته اړین خدمات وړاندې کوي. بحرین هم له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. د بحرین شاهي چارواکو د یو خیریه بنسټ لارې چې چلمون کې هم دوی دي له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. بحرین هیواد د ملګرو ملتونو د کډوالۍ د عالي کمیشنرۍ سره یوه هوکړه لیک لاسلیک کړی چې له دغې لارې به افغانستان ته مرستې راستوي. په پام کې ده چې د دغه خیریه بنسټ یو پلاوی هم زلزله ځپلو سیمو ته راشي او هر څه له نږدې وګوري. تر دې دمه څرګنده نه ده چې د دغه مرستې شمیر به څومره وي او څه وخت به زلزله ځپلو سیمو ته ورسیږي. و سام دمالر و سام د سپورت لډګر د آزاد سیالي او افغان لوبغاړی احمد ولی هوتک چې تازه روسی سیال مات کرده وای که خشی جربه ده نوی سیاله اعلان وکری. سلامونه ده شمشت از اون طولو لیدون کتا پدیل چه خوزهی لکه سنگه چه تمالومه تیرش پازما سیاله ده روسی سیال پرانده و چه بلی شکره ده سخت سیاله و خوشبختانه ده افغانان و دولو برکتا ده سیاله ما پخپل نوم کردم. کڅه کلاڅم څرنڅه ټپونه مې په مخ یا په ځان دي خدا ټپونه نزخوان داخلم په دې خاطر چې د ټپو مقابل کې ما افغان ولس خوخي او خوشاله ور بخلیدم. کچیرې ژر زه جوړ سم او ډاکټر اجازه دی راکړه چې ته تمرین کوی سي او کوی سي دوه نظر وخت کې بیرته فایټ وکړي نو زه به انشاءالله د راتلونکي فایټ اعلان هم ډیر ژر وکم چې بل فایټ مې چیرته او په کوم تاریخ ده. اتم پړاو شپږیزه لیګ سبا په کابل کې پیلېږي. کرکټ بورډ وایي چې د غلیک تای پوره چمتووالی نیولی دی. یاد لیک کې اته لوبډلې برخه لري چې د ځینې لوبډالو یې بهرني لوبغاړي هم راغوښتي دي. ځینې لوبغاړي کابل ته رسېدلي دي. سږ کال شپږیزه لیګ چې سبا پیلېږي پیلوبه باید رواني د راتلونکي اګست میاشتې په پنځمه نیټه وي. سبا دلته د کرکټ ستر لیگ پیلېږي. کرکټ بورډ د اتم پړاو شپږیزه کرکټ لیگ لپاره له خپل چمتووالي وایي چې په ښه توګه به یې ترسره کړي. یاد لیگ سبا پیلېږي چې ټولې پکې اته لوبډلې برخه لري او دوه دېرش سیالۍ به پکې ترسره شي. د سږکال لیگ مسؤول شراغه همکار ډاډ ورکړ چې محمد نبی، راشد خان او نوین الحق به په وروستیو کې سږکال شپږیزه لیگ سیالیو کې ولوبېږي. نوین الحق یو څه انجری لري راځي دانه چې نه راځي ټورنامنټ ته، خو فکر کوم دوه هفتې په دا اوس لیگ کې چې دی او دی کې انجر شوی و، میډیکل رپورټ یې موږ سره شریک کړی. نبی هم راځي، نبی ما پیغام نبی سره خبرې وشوې، نو کوشش کوي چې اول خو د لومړۍ لوبو ته راشي که نوی د هغه هم یو هفته
شپګورز کې نه اخیری ټولو میچونو کې به د خپل لوبډلې سره وزش راشد سره خبرې روانې دي، نو ان شاء الله تعالی په دې هله باندې چې راشد هم کوشش کوي، ځکه دا غوی داسې دي چې مخکینی کمیټمنټس دي شپږی زمونږ تاسو ته معلومات د سو ځل وزنډې ده د زنډېدو په وجه هغه لوبغاړو چې مخکې نور قراردادونه بل ځای کړي وي نو د هغې فسحه کول دوی ته لږ مشکله وي. هر لوبډله په یوه لوبه کې د دوه بهرنیو لوبغاړو د لوبولو اجازه لري چې ځینو لوبډلو سږ کال شپږیزه لیګ ته د مختلفو هیوادونو څخه لوبغاړي هم دعوت کړي چې اوس له دوی سره تمرینات ترسره کوي. لوبغاړي وایي چې تمرینات یې کړي، روزونکو په هره برخه کې خروزلي او کوښښ به وکړي چې ځوانو لوبغاړو سره یو ځای ښې لوبې نندارې ته وړاندې کړي. مونږ اختر نه وړاندې هم مونږ تمریناتي کیمپ ترسره کړی دی، په بیټنګ او فیلډنګ او بالنګ باندې مونږ ډېر کار کړی دی او ان شاء الله امید لرو چې ښه لوبې ترسره کړو. زه څنګه چې زه خپل لوبغاړی ګورم، سینیئر لوبغاړی ګورم، جونیئر ګورم، حمید حسن، مجیب الرحمن، حضرت زازی او جونیئر کې فطرت الله او زبیر اکبر موسی اعظم سره ډیر خلوب غاړي دي. ان شاء الله امید لرم چې خلوبي تر سره کوشش وکړي کرکټ لیگ کې. لیگ کې هر لوبډلې ځوان لوبغاړي خپل لوبډلې کې ځای کړي. غوښتنه هم دادي چې سږ کال شپږی ځلیګ څخه دي ځوان او وړ لوبغاړي په نخښه شي او راتلونکو سیالیو کې ورته وخت ورکول شي. ځوان لوبغاړي خوښ دي چې د تجربه لرونکو لوبغاړو سره یو ځای په دې لیگ کې لوبيږي. یقینا ډیر زیات خوشاله انده یار پلیئر یو ارمان جون غټ ایونت ټولې لوبيږي. شپږی ځخه ډیر غټ ایونت دی نو دا زما لپاره د فخر ځای دی. ان شاء الله پوره هڅه کوم چې دغه کوم لیگ چې شروع کیږي د شپږیز د افغانستان ستر لیگ دی، د کې د تجربه لرونکو پلیرانو سره نږدې نه پاتې شم، دغه لوب وګورم او راتلونکي د افغانستان په نمائندګۍ د تجربو څخه ګټه واخلم. شپږیز کرکټ لیگ چې په شلوري زبانه هر کال تر سره کیږي، سږ کال پکې د اتو لوبډلو په شمول ټولې دوه ډیر سیالي تر سره کیږي چې پایلو به د رواني اگست میاشتې په 15 منېټه تر سره شي. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه کوم.